په 400 ضلع کې د تعلیم محکمې لخوا 28 اکتوبر د تورې ورځ په توګه ونمانځل شو او دا ورځ د سکول د ماشومانو سره د کشمیر د ورځې په نوم وکړه. دا په داسې حال کې وکړه چې په قانون 1940 کې په 28 اکتوبر د هندستان د پوج لخوا په مقبوضه کشمیر حمله وشوه او هغه قبضه کړو. د هغې وروسته د تیرو 15 کالو راځي د میشتو کشمیریانو سره د ظلم او جبر چلن روان دی. د زنانو عزتونه او ناموسونه تار شول. په زرګونو ځوانان، نارینه، زنانه او ماشومانو د خپل جون قرباني ورکړي، خو بیا هم دوی د خپل کشمیر د ازادۍ نه لاس په سر نه کړی شو او حال دا دی چې تر اوسه پورې پکې د هندوستان 7 لکونه زیات پوج پروت دی او خپل د ظلم او جبر نه ډک عملیات کوي. په دغه لړ کې نن د تعلیم د محکمې مشر جعفر منصور عباسي په مشرۍ کې د بابړ په های سکول کې یو غونډه را جوړه کړې شوې وه چې ماشومانو ته په کشمیر کې د روان ظلم او بربریت په اړه معلومات ورکړې شول او د هغوی د ازادۍ لپاره نارې وهلې شوې. وقت آنے پر پاکستان کے لیے کون کون اپنی جان کی قربانی دے سکتا ہے؟ اب کھڑا کرے. بس انشاءاللہ جی اس پاکستان کو کبھی کوئی شکست نہیں دے سکتا. ہاں جی انشاءاللہ. اچھا تو سچا پاکستانی ہونے کا ہم ذرا اظہار کریں گے. ٹھیک ہے, 2-3 نعرے لگائیں گے. کشمیریوں پہ ظلم, کشمیریوں پہ ظلم, کشمیریوں پہ ظلم. په دې موقع ډیپټي ډسټرکټ ایجوکیشن افسر مصری خان، اسسټنټ ډسټرکټ ایجوکیشن افسر کامل حفیظ، اس ډي او پیدا محمد او اس ډي او بغزاده هم موجودو. دوی ویل چې د کشمیریانو د ازادۍ لپاره به د پاکستان هر رقم د مرستو کوشش کوي. علب خان شیرپو، دلبر نیوز 400. په 400